علیکم. نن معلومات زموږ د نیلم ګل په باره کې دي. یعنې نیلم ګل خپل خاوند سره جنګ کړی دی او وایي چې یعنې زه د هغه د خپل د خاوند د کس سره دویم واده کوم. د دې معلومات نه مخکې زه د عزتمنو په زړه ته دا یقین کوم تاسو کو چې زموږ په دې چینل کې نوي وئ نو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ډالۍ نشان ووهئ ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانه در ورسېږي. نو نیلم ګل ویلي دي چې یعنې زه مې خپل خاوند سره زما ټیم نه پاس کېږي ځکه چې ما سره خپل خاوند ډېر ظلمونه کوي او د دې ظلمونو د پاسه ورسره زه دغه شانتې کارونه کوم چې یوه ښځه به خپل خاوند سره ونه کړي. خو پکې دا ده چې یعنې دا وایي چې زه به تر څو پورې د دې خپل خاوند خبرې برداشت کوم ولې دا ماته غټه زندګي په سر باندې پرته ده او د دې دپاسه نیلم ګل بیا دا ابر وکړو چې زه یعنې زه مې د خپل خاوند نه دا کېدل غواړم او غواړم چې دویم واده وکړم. نیلم ګل ویلي دي چې دویم واده زه کوم یعنې ماته به خپل کور اخلي د هغې نه بعد به ورسره بیا زه واده کوم. عزتمن دا د څه د وجې نه جدا شو یعنې دا مراد د دې خاوند دی خو په دې نیلم ګل باندې ویل ډېر غلط کارونه کول خو اخر نیلم ګل په زړه کې دا خبره راغله او ویې ویلې چې د زړه خبره بیا په خوله باندې راغله او دا خبره یې وکړه چې زه به مې تر څو پورې د خپل خاوند سره د خپل خاوند به په ما باندې دغه شانتې غلط کارونه کوي. یعنې زما د دې زندګۍ نه مقصد څه شو؟ الله جل جلاله دې دنیا ته څه دپاره رالیږلي او دا خاوندان په موږ باندې داسې څه کارونه کوي. عزتمنو نیلم ګل وایي چې زه د دغه د وجې دویم واده کوم چې زما د خپل خاوند سره ټیم نه پاس کېږي او د دې خاوند نه زه جدا کېدل غواړم ولې چې په دې کې زما غټ نقصانات دي چې ته سره زه یو ځای زندګي تېروم. عزتمنو نیلم ګل اوس دویم خاوند غواړي. عزتمنو که څوک ورته تیار وي نو نیلم ګل سره رابطه وساتئ، هغه به تاسو ته بیا د ټول د واده ابر ووایي. نننۍ معلومات زموږ د لطیفې پورې دی که چېرې تاسو زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما داسې زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، په هغه کې ورسره د ډالۍ نشان ووهئ چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.